Bismillahirrahmanirrahim. Îngrană muhtaramu zăcăuncă, aulidunca, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Khudai ki tasi tul rog au jul se khpal kurane sara. Îngrană muhtaramu zăcăuncă, tăr darsuna ce tasi ul wasă de moment pe haq la bandi darsul ce tasi khpal mășkel de moment de tarif au de moment parametrunul pe haq la bandi ce șai că halkă. Nanana izmung au dars mauzo gran zakun ke chida de moment formul au de moment wahidat di de moment formul la para gran zakun ko mung de duo shaklun na che shay ko istifada ko duo halatun pa nazar ki nisu au de gna mung ta se de moment formul che ko formul sabut ko nomri gran zakun ko ka cheri mung da se yow shakl yow mila pa nazar ki nisu se jism che shay ki pa حركات رولي نو اف مقدار دي قووي اف مقدار دي قوو دي تاثير تكينا تاثير تكينا الا دوران محور دي محور دوران دغ فاصله پديو خيو همدارنګه دي دوی زاويه خير په اول کې زاويه په نظر کې نه نيسو نو ګرانو زکونکو کچېره اف په دی باندې چې شي وي عمود وي په دې حالت کې چې اف پر دی باندې چې شي وي عمود وي نو مومنت مو مساوي د لچش سره د قوې مقدار یار داسې وایي د معاصر قوې مقدار معاصر قوې مقدار معاصر قوې مقدار معاصر قوه مقدار معاصر قوه زرد چیشه زرد دی فاصله یعنی په دغه حالت کې مومنت په دوو پارامترونو سره مستقیما اړیکه لري چې یو معاصر قوه ده او بل شی ده دی فاصله ده چې مومنت کې چیرې موږ په ام وښیو او یا په تاو وښیو نو دا به مساوي سره چیش سره اف ضرب دی سره دا په هغه حالت کې ده چې اف عمود وی په چی شي باندې په دی باندې اف عمود وی په چی شي په دی باندې اوس ګران زکون کو راځو دوم حالت ته کچېرې موږ دوم حالت په نظر کې ونیسو دوم حالت موږ تاسو په نظر کې ونیسو همدغه شکل کې دوم حالت موږ په نظر کې نیسو کچېرې قوه مو عمود شکل باندې عمل نوی کرد یعنی په یو زاویه چې دغه زاویه ته موږ تاسو یا الفا وی یا بیتا وی یا هر شی چې وایو مؤثره قوه یا په دغه شکل باندې قوه چې وی کړی عمل کړی وی ګران زکون کې د شکل په استفاده سره موږ کولای شو د یو خوم پیدا کړ چې اف مساوی ام مساوی ده او ام مساوی اف ضرب دی سره اوس راځو دوم شکل په استفاده سره مونږ کوای شو چې شی پلاس راولو مونږ دوم فرمول پلاس راولو مونږ د دوم فرمول لپاره دلته اف واي چې شی کړی اف واي معاصره قوې څخه عبارت ده اف ایکس د دغه جسم د محور سبب نه ګرځي نو دا غلطه به لیکو چې اف واي ضرب دی نو دغه فرمول لږ نور هم دته انکشاف ورکوو مونږ تاسو له هندسې نه پوهیږو چې ساين د الفا مساوي د لچی سره زول مقابل پر واتر سره مقابل زول مساوي د اف واي سره لیکو چې اف واي واتر مو چی شیدا اف ده نو دیجی صدا سي نتیجه کیږي چې اف واي مساوي د اف ضرب ساين د الفا سره کچېری د اف واي قیمت مونږ له دې رابطه نه واخلو د مونږ په دوهمه رابطه کې په دوهمه رابطه کې چی شي کو په دوهمه رابطه کې وازه کو نو دا سې لیکو چې ام مساوي د لچی سره اف ضرب دی ضرب ساین دی الفا نو دغه دوه فرمولو په واسطه باندې مونږ کوای سو د مومنت مقدار چه شی کو محاسبه کو ګران زده کوونکو د مومنت د واحداتو لپاره مونږ راځو د مومنت د فرمول په استفاده سره دغه واحدات چه کو دغه واحدات تعریفو مومنت واحد ام کی اس په سیستم کې کله چې موږ مومنت په ام وښیو د اف قوې مقدار چه شی ده نیوټن ده او فاصله په چه شی فاصله ام کی اس سیستم کې په متر اندازه کیږي ګران زکو کې نیوټن ضرب متر
موږ تاسو په کار برخه کې به ان شاء الله وایس نیوټن ضرب متر مساوي د جول سره دلته مساوي د جول سره نه لیکل کی کچیر تاسو مساوي د جول سره ولیکئ نو هغه څوک چې دغه موضوعات د تاسو موضوعات تر مطالعه لاندې نیسي هغه بیا غلط بحثش که آخری یعنی ضرور داده چی نیوتن ضرب متر چنگه نیوتن ضرب متر ولی کلشی سی جی اس پی سیستم که ده قوه مقدار مون پر داین او فاصله مون پر چیش اندازه که پر سانتی متر پر اف پی اس پی سیستم که مون قوه پر ال بی او فاصله پر چیش سر اندازه که پر فوت سره او په ام ټی اس په سیستم کې مونږ قوه په سټین همداسې فاصله په چیش اندازه کوو په متر سره چې دغه د قوې چیشي دي بښنه غواړم د مومنټ فرمولونه د مومنټ واحدات دي ګران زده کوونکو مومنټ دوه رقمه واحدات لري ګران زده کوونکو یو عملي واحدات دي یو علمي واحدات دي دغه شان چې مونږ تاسو دلته ذکر کړ دغه واحدات چې دي د مومنټ علمی واحدات څخه دي علمی واحدات دي ګران زده کوونکو کچیر مونږ راسو د مومنټ عملی واحدات په نظر کې نیسو عملی واحدات په ام کی ای سیستم کې د مومنټ عملی واحد کیلوګرام وزن دی چه شی دی کیلوګرام وزن سی جی اس پی سیستم کې د مومنټ علمی واحد گرام وزن دی همدارنګه کچې راسو اف پی اس پی سیستم کې د مومنټ علمی عملی واحد چې دی هغه ګران زکون کې ال بی فورس دی ال بی فورس او په ام ټی اس پی سیستم کې د مومنټ واحد چې دی ګران زکون کې هغه البته عملی واحد چې شې ده ټن وزن دی چې دغه ته موږ تاسو عملی واحدات او دغه ته موږ تاسو شې وایي علمی واحدات د مومنټ وایو ګران زده کوونکو دا و د مومنټ فرمول او مومنټ واحدات اوس راځو ګران زده کوونکو یو مثال په دا مومنټ کې حل کوو که چیرې وخت دوا مثال او که وخت نه یو مثال حل کوو چې تاسو په دې موضوع نور هم څه شي نور هم پوه شئ ګران زده کوونکو لومړی مثال کې 15 نیوټن قوه پر یو میلی داسې لیکو چې 15 نیوټن قوه پر یو میله چې 0.2 متر 0.2 متر اوږدوالی لري د شکل په څیر عمل کوي شکل ضرور دی د شکل په څیر عمل کوي د نوموړي قوې د نوموړی مومنت مقدار پلاس راوړي ګرام زده کوونکو شکل داسې په نظر کې نیسو چې ترمنځ زاویه څو درجه وي درس درجه زاویه وي او د قوې مقدار هم مساوي له څو سره وي مساوي له 15 نیوټن سره وي او دلته موږ تاسو ویلي چې فاصله مساوي له 0.2 متر سره وي نو موږ تاسو د قوې د مومنټ د فرمول نه لرو چې مومنټ مساوي د اف ضرب دی ضرب ساين د تیتا سره نو دا سې لیکو چې ام مساوي د اف قوه مو مساوي 15 نیوټن ضرب 0.2 نیوټن ضرب څو ضرب ساين د درس درجه دا سې لیکو ساين د درس درجه نو دا سې لیکو چې ام مساوي ده 15 ضرب 0.2 ضرب 1/2 نیوټن ضرب متر نو ګران زده کوونکو 15 کچېره موږ تاسو 15 ضرب 0.2 کو او ضرب 1/2 کو یا 0.5 کو نو ګران زده کوونکو مومنټ په مساوي له 0.5 نیوټن ضرب متر سره سي خدای کې چې د مثال باندې تاسو پوه شئ وای دا زمونږ د نن درس د مومن فرمول او واحداتو او واحدات یو موږ تاسو مخ هم دغه وی چې د مومن فرمول باندې ځان پوه کوئ چې مومن دوه فرموله درلودل یو
یو اف مساوی ام ضرب دی سره و بخنه غواړم ام مساوی د اف ضرب دی سره و او دوم فرمول چې موږ لا سره ول چې ام مساوی اف ضرب دی ضرب ساين تی تا سره و دا فرمول او راغلو واحدات ته ګران ځکه چې مومنت دوه رقم واحدات دور یو علمی او بل هم عملی ام کی اس پی سیستم کې د مومنت علمی واحد نیوټن متر نیوټن متر په سی جی سیستم کې داین سانتی متر په اف ای سیستم کې ال بی فوټ او همدارنګ په ام ټی اس پی سیستم کې د مومنت علمی واحد ستن مترو نو همدارنګ د مومنت عملی واحدات کیلوګرام وزن او ګرام وزن او ال بی فورس او همدارنګ ټن وزن نو ګرام زده کوونکو تاسو د مومنت فرمول او د مومنت واحدات په اړه باندې معلومات ترلاسه کړل او یو سوال مهم حل کړ خدای کې چې د موضوعات هم خوب توګه زده کړی وي اوس راځو ګرام زده کوونکو کورنۍ دندې ته کورنۍ دندې ګرام زده کوونکو راځو ګرام زده کوونکو کورنۍ دندې ته کچېر یو وس نیوټن قوه یاویس نیوټن قوه په اورنج باندې چې اوږدواله 1 سانتي متر وي د شکل مطابق یا د شکل سره سم مطابق شي کیږي عمل وکړي د نوموړي مومنت په لاس راوړي یا د هغه مومنت شي کې په لاس راوړي اوس ګران زده کوونکو که چیرې موږ داسې یو شکل ولرو چې یو وس نیوټن قوه 45 درجه زاویه کې یو وس نیوټن قوه عمل وکړي او دا جسم چې شي کې دی مساوي له 1.5 سانتي متر اوږدوالی ولري د دې تاسې مومنت شي کې په لاس راوړي نو ګران زده کوونکو دا و د موږ نننی درس چې تاسو مې در وړاندې کړ تر بیا چې زه بیا حاضرېږم تاسو درنو چوپړ کې تاسو په لویه بخښونکي خدای سپارم ښاد او موفق او بریالي اوسئ.